الله دې ستاسو زمونږ د ټولو مسلمانانو د رمضان د روژې عبادتونه او د اختر مونځ او د اختر دروازې د خوشحالۍ مبارکي کړي. او الله دې ستاسو د ټولو مسلمانانو د اختر خوشحالۍ دغه سې دا د عبادت خوشحالي ده، دا د الله پاک په مونږ او تاسو بار بار راوستلې. زما وروڼو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تا یو یہودی راغ، یہودی مولا یعنی دینی مشر، و تیوی تستاسو پا قرآن شریف کے یو آیت اللہ نازل کرد او کدا آیت پا مونگ نازل وی نمونگ با اغر وز دا اختر وز گرزولی وی مونگ با پاغ وز دیر الوی خوشحالی کولا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورتوی ایتو آیت دا کم یو آیت تے وی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردویت لکم الاسلام دینا، چی اللہ وی چی استاسو دین مانن وز مکمل کم، دا پا حضور پاک نازل شو. لوی نعمت میں دل پورا پورا درکم، قرآن لوی نعمت تے او دین دل ماغ ورکڑے دے او دا دین نمم در تمیخ او دلی چی اسلام دے. نو پا دے آیت خو گنٹد و تقریر کی گزاغ خبری نکو، خود دے آیت کے دا پیغمبر علیہ السلام پا واسطہ منتا اللہ وی چی تاسو باندے مالو احسانو اسلام گندے دین میں درکا، قرآن گندے دا ہدایت دے اولوی سر چشمہ میں درکا، نو دا لوی نعمت دے. نو کدا مونگ تنازل لی مونگ باروز دا اختر گردو لی، دا اختر پر از خلق خوش آلیم کئی ما شمان مندیم وی جینا کئی پاکی سندریم وی او خلق پاکی لگی بازارونو تا موزیونی وی جامعی مچی و مبارک شا و خوراک و اسکلر سو پاکی کولوی دا شریعت دیرہ کی دن نگوی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تسوی آہا وی تاسو چی آیت نازل ایدن و بیابم دا اختر روز نیولا او مونگ لمخ کی خودی دا دو اخترونو پر روز دا نازل کردی، مخ کی نا دو اخترونو دا دا جمعی پر روز نازل دی او دا عرفی پر روز نازل دی او دا حضور پاک دا عرفات پا میدان ولارو حجت الودا کی مونگ و تکتل چی دا آیت خودی پاک نازل کردی. گورا دا مسلمان خوشحالی خو دا عبادت خوشحالی دی، غیر مسلم چی خپل تہوارو نہ مناوی اسی پنوم دے عبادتی، اگر پاگئی کی زناکارے کئی، اگر کی شراب نوشی کئی، اگر کی لکانا و جنکے گڑ وڈ منڈی ترڑے وی، اگر وی کی دا اختر داروز زمونگ دا زینی تسکین دا شریعت دا دیرین بار چی سق وارو کوا با مویو نا مونگ چی دو رکات منزو کو پا خوشحالے دا مونگ لا اختر دے چی اللہ خوشحالے شو. مونگ چی دا عرفات پا میدان کی خودی تا دا عرفی پا روز باندی پا عرفات کی ادری گدا دا مونگ دا پارا گٹا خوشحالی دا، نو دا رکوٹ اختر دا خوشحالی دا سدا وجہ ندا دا دا رمضان دا روجو دا وجہ ندا دوی عبادتوش ویومیاش مسلمانان اخپل خواہش رستو کو او دا اللہ خواہش مخی کو خوراک سکل گرمی دا سقل خموسم خو سخت روزو کی مونگ روجی الحمدللہ نیولی دی پا غر روزو کی نیولی دی کی دلتا با پاورو خلقو جنگو نکول او پاورو با خلقو یو بالوجه سخت گرمی با پا غی کی روجی الحمدللہ ایسیو او ندا پکی مکیو چتا چاکر با رکوٹی دا میز رکوٹی پوٹینے پکیو قسم دی دا ڈنڈی دا پکی روستو راغلی دا پوٹینے دا میز پکی با او خلقو با وانے کولے پا رمضان کے پا روجو کے دے مشرام نا تپوسو کا او غوبلے با خلقو کولے دا رمضان اولو نا بے کول پکے اگر روجی مسلمان نیولی دے غسم زمونگ ایمان دے کردے نا سخت روز امراشی انشاءاللہ مونگ با دخلے دا حکم تعمیل ہوکا بندے کو انشاءاللہ. نو دا رکوٹ اختر چے دے دا دا رمضان دا خوشالو چے پا خوشالے خدای پاک مونگ لدا روز راکلا او دا میاش راکلا دا غی نفس مونگ کو و دا مسلمان اختر دا لا دا رضا باندے خوشالی دا دا عبادت باندے خوشالی دا اگا پا مونگ تاسو باندے خدای پاک سر تو رسول انشاءاللہ العزیز مسلمان وی اغیطا چے بخپل خواہش دا اللہ و دا رسول دا خواہش تابع کردے نو بیا خوشالے خواللہ سر دا ما شمانو جینکو تنبل و او حضور پاک ملاس دے پکور کے او مخی بل خوارو لے و پسر مبارک کے سادہ رچو لے دے دیکھے حضرت ابو بکر صدیق رانا ناوت اما شمان لگیای تنبل وی نو عائشی صدیقی تخبری لورتے تنبیح ورکلا وی دا پیغمبر پکور کے دا حضور پاک مخ کے ما شمان سندری وی دا شیطانی آلہ زر رسول اللہ مبارک مخ راوالو ابو بکر ابو بکر غلی شاہ دا دا اختر روز دا پری جدا ما شمان خبری خوش آلے وی دین زمان دونا تنگ تلوش ندے دین چی من سمرا تنگ کردے دمنام ندے
لکه امون کې څومره پوره په دین کې پریزونه راوستي رښتا او د شریعت دایره کې دنه چې څومره ته پیغمبر مبارک فرمای هغه سی وکاو. نو شکر دې اختر روز بمغ راوستا الله پاک او شکر دې چې رمضان روزه تیرې شوې امون په ډیر زیات خوشاله یو. مونږ وایو خدای دا خو یو میاشتہ که دوا بیا به مونږ نیولې که درې بیا به مونږ نیولې مونږ به ته خوشاله ولې الله چې ته خوشاله کې دا زمونږ رضا ده. اس دے پسے پدے میاش کے ننتا ہو ترونو درے خبر کوم خا یو دادا یو دے دا شوال میاش وتا وئی دے کہ شپگ روجی دی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چے کم انسان دا رمضان روجی ہونے والے او اغی پسے دا رکوٹ اختر پدے میاش شپگ روجی ہونے والے دل با خدا دا سے ثواب ور کی لکا چے طول عمر روجی نہیں ولی کانا کسویا میں دہری کلی زما خبر نه ده د پیغمبر مبارک وی وی نه ده. نو دې میاش کې د اختر د لومبه ورځ باندې روجه نیول منو د نن نه پسې نیوې شي خو مونږ خلکو ته وایو چې د اختر د درې ورځې خپلې خوشحالۍ وکړې وروستو چې څومره نیسه نو اونیسه دا شپږ روجې په دې میاش کې به انشاءالله العزیز دا پوره کړو. اوس د دې شپږو روجو څه فایده ده؟ خلک وایي چې خدایا ملا صاحب میاش خو دې راباندې غونډې ونیولې لکه مونږ خو تاسو خو خدای نه دی ویلي خو عالمان یې درته وایي. نو شپاش پی دیر شا مونی ولی سڑیا نو سرا باندی شپاگ دوری نیسے نا دا سے ندا دیکھ فلسفہ دا یو فلسفہ دا دا کہ تب اللہ تا دا خبر اللہ پر دونو خبردار دے و اجتماعی تا ورمون اللہ تا خکارکو چی اللہ ممستا پا دا غدیر شروع جو تنگ نو ستو مانا پی نیو اگو پرزوی زمان لگو اختل کا نگو اختل ما بنی ولی کمی ننی ولی تا برانا تا پوس کاؤ خدای زپا غیستو ما نه نیما افرض وی اوس تا پیغمبر مبارک فرمایلی دا نه دی پرزو دام در سره نیسوما چې پتا ولګی چې ګور پاغه تنگ نوما کو پاغه تنگ بیا می دا زیاتی روجی نه نیولې دا زیاتی چې نی سم دا پدې نیت نی سم چې الله تا تخپل لخ کار کوما تا تخپل اظهار کوم د خپل مافي زمین او د زلو چې الله ز پاغه تنگ نوم دا دی نور زیاتی دی کدا نه سم په ما ګنا نشتا او پروردگار دام درته نیسو دغه حکمت ته که ته او منی الله تاو خی که خدای زپی خوشحاله نورین در سره نیسم او بیا فایده سونه دا د ټول عمر د روجو برابر یو روجه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د مشکات شریف حدیث ته نفلی یو روجه چې چونی ولا نفلی دی به خدای د دوزخ نه دونه لری کی لکه د زمکه او د اسمان په میانس کې چې څومره فاصله ده. او علماء وی دا فاصله نه مرادو وی دینه مراد تکثیر دے دیر چې خدای به بس لري کیدرو یو روجه باندې دونه لري کېږي لکه د ځمکه اسمان مینس کې فاصله نو چې ټول عمر روجی ونی سه سونه مده خدای پاک لري کې ده بل فائدہ شو نفلی دا فرض غوډې لري ثواب. او درې مورا رسول الله مبارک فرمای زمون په دې مارغانو کې یو مارغه دی قاغه وته وای او حیات الحیوان کی علامہ دمیری لیکلی دی او د حیوانات و نور علماء چې پټولو مارغانو کې د قاغ نه زیات جون د بل مارغ نشتا تر دې حدا پورې علامہ دمیری لیکلی دی چې قاغ زر کالو پورې د قاغ جون نشتا 1000 سال دا چې کوم بازو نه یاټی مرغې په ځنګلاتو کې مې په خپل تاریخ کې لیکو 130 او 140 سال د دې عمر دی 70 سال پس او یا کال پس د نوکان غورځي او یا کال پس باز دا مخوکا غورځي دا مخوکا دی د غسر وای دی د په وزر امکار نه کوي د پنج امکار نه کوي بوډا شي نو دی دا مخوکا وای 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 پکانی نو دا مخوکا دان نه غورځي لک تکلیف پزان تیر کی دا وزر دی غرون سره وای وای دا تل لري شي دا پنج دا مخوکه پکانو باندې وای دا پنج دان نه لري کی دا تکلیف دی تیر کی 40 دن دا تکلیف دی دان باندې راولی سلوی خرو دې د مخو کډبای او دا پنج او دا وزر لری کی نو سلوی خرو دې کی دا لری کی نو نو مخو کې راوخیږي نو نو وزر یې راوخیږي نو نو کان یې راوخیږي نو یا کال وته نور ځواني ملوشي دا ستا سنسوي ستا د حیواناتو کتاب ما کتلې دا موجوده حیواناتو کتاب لک تکلیف تیر کی او سلوی خرو دې نو 70 80 سال وته جون ملوشي نو دا چې کم دا د غرونو غټ غټ بازونه دی دا د سوخ کار کوي او دا چتای او دا صحرائی گڑان پا دی مخوکونو اچتای او دا مارانو اخکارو نکی 170, 180, 140, 30 دا دوی عام عمر دی بعد حیواناتو لگ دی بازو رہ نو قاغی عمر حیات الحیوان لکلی دی 1000 سال پوریم دا قاغی عمر شتا نو حضور پاک فرمائی قاغ چی دا گین روزی دا قاغی بچی او دی پر شروع کی
دا بګورې د فرض قبل فرض دې نه خوراک ته کوزیږي نه اوبو ته کوزیږي نه د شپې دمه کوي نه دروځي یو شان تر بوډاوالي مرګ. حضور پاک عام مرګ نه دی ویلی، د قاغي بوډاوالي ویلی دی. ما ته حرمه چې بوډاوالي پورې دا پرووي. نو وې دونه خدای پاک انسان د جهنم نه لرې کوي. حساب ولګو چې زر کاله یو مارغه یو شان ریګولر روان یو پروي زونه ولرې کوي. یعنی ګوره بیا هم د پیغمبر مبارک مقصد دا خاص مسافت نه دی، لریواله مراد دی. لکه ماته یو سړی ویل سونه فاصله ده، زه هم دومره لری لکه د خیبر نه کراچی پورې. نو دا خو ما نه دی ناپ کړی، مطلب دا چې ډیر به لری شي، ډیر به لری شي. نو الله په یو نفلی روجه دومره لریواله کوي، نو چې ته ټول عمر نفلی ونیسې سونه لریواله به کوي. نو په دې شپه ګورو یو تا ته د ټول عمر نفلی روجو ثواب ملاوي. اوس سفیان ثوری رحمت الله علیه دا زمونږ د احادیث استاد دی، امام بخاری، امام ترمذی، امام ابو داود، امام دا دې ټولو محدثینو په استادانو کې. سفیان ثوری، ان سفیان، ان سفیان، او سفیان ثوری، سفیان ابن سعید، د پلار نوم سعید ثوری، لوی امام دې د حدیثو، ابیر المؤمنین فی الحدیث دې، دا حدیثو بچا دی. هغه خپله وای، دا هغه خبره وای، په مکه مکرمه کې دیره وم، هغه زمانه کې خو واقعي دومره رشته ولا اوس کم رشته. مکه مکرمه کې دیروم، یو مرګری را سره طواف هم یو ځای کوو، بس همې دوست شو، مرګری مې شو، عالمانو خلک خدمت کوي، زما به خدمت کوو، بس دا مې یو دوست شو، مسافر و هغه موزه خو لګیم د حدیثو خدمت کوم په مکه کې دیرم. وی دی بوډا و کمزور و دی کې دی بیمار شو، چې بیمار شو مې علاج وکړو دی مړ کې د غریب. ما ته بابا جی یې رقم دی او څه بکوم؟ ما ته چې ما بل خو موړ بس دی مکه کې پروت یم، هیڅوک مې نشته. خود دیو مهربانی بو کہ کله زمړ شم مال په خپل غسل لا کې او مال په خپل کفن امرا کې جنازه بمرا باندې ته کې او بیا به ما خخ کې چې خخ مې کې او خلق خوارشی نو زم ما قبر ته بلګه ناس تا کې ما ډیر اخره وی بابا مړ شو چې مړ شو نو ما کفن امر کا مسلمانانو په مکه کې او خلق کړي لګي ار سونه یو خلق وی د مسافر خلق قدر کوي. کفن انتظام مو شو، قبر مو کنسته شو، جنازه مو پیوشوا د مسلمانانو مسافر و ډیر په مینا باندې خخ کو چې خلق ته خوارج جو دی قبر سره کې ناستو و سره ناستم لک ساتو او زما چې سجده مې چې دی خدای پاکو بخي او دا سوال یو جواب کې دی برابر شي او اراده وی چې ما پورې بناسته ما نه به فرشتي په قبر کې سوال ته پوسونه کوي چې تا سره لګیو کوټه اون سو داډه ما ناستم وسره وی دی کی ستلی مومنو مال اسی خوب جوټه راکړه په دې ناستا چې خوب جوټه راکړه داسې وده شو ما دا سړی په خوب کې نه دا خپل مرګره دی په یو خشته باغ کې چمن کې ګرځي او چکرې لګي. ما وته ویل که ست ته مړ شي به کنه سر خدای دې سره سوکړل وی چې خو الله وبخلم دې جنت ته نه ګوري. وی موت وی چې ټیک دا عبادت ته موقع بیت الله کې د خپل جون تیر کو وقف دی کو خدا سی یو عمل شتا چې تا ته الله وی له ته پاغي بخلی وی او ته الله ته مخامخ شم ډیر یری دم واقعي د مارونو غره د دنیا د جون د اسپت نه لګي ها ډیر له سختر ول د قبر را روانه د تیری دی ورپسې د اخرت نه ختمه دوه والا زندگی نو ډیر یری دم. نو ما ته الله وی چې مرګری اے بندا بندا اے بندا په یو عمل دی بخم تا امیشه چې د رمضان روجی نیولې دي نو دا غي نه پست د شوال په میاش کې شپږ روجی نیولې دي. زه ډېر خوشاله کړم ګوره پته ولګېدل چې په دې شپږ روجو الله ډېر خوشاله شي ګوره حکمت یو د نیت خبره ده چې یا الله هغه خو ما باندې فرض وي له می خو کنو دا په ما یو قرض درکاو به می نو دا په ما قرض نه دی بیا هم نسم چې ته خوشاله شي نو زه دې په هغه ډېر خوشحاله کړی ما نو د دې تا مې شکلې دا عمل د رمضان نه پس په دې شوال کې شپږ روجې نو بس ما وبخلې زه جنت تا. نو دا سفیان ثوری وی یو ما ته چې زه بس مرګري تا ته مې نو رجت نشته مثلا مې بیړه مې پار شوی دا زو زه کړه دا د حدیث استاد وی. نو خوب ټیک ډېر خلک په دې خوبونو اعتراض کوي وی خوب لسه دلیل دی داسې نه ده خوب ٹھیک تا ہے او شری دلیل نہیں لیکن مبشر و تا پیغمبر مبارک ویلی مبشرات وی پیغمبری با ختم شی پیغمبر تا ہوا ہے کیگی نیکان و خلق و تبا اللہ خ خوبو نہ خی دا وتا اللہ یو خ خوب خو دا خوشحالی یو خوب خو نو دا شپگ رو جیب انشاءاللہ العزیز چی سمر مسلمانان یہ پخپلام چی دا ما واسو کوری غهم او زنانو تا ہوای زنانا پڑے کے لیر دیاتی تکلی نو دا بشپک روجی با دیمی عشقی انشاءاللہ العزیز نیسے خواہ خواہ اس نیول بے سنگئی
نو سو کوئی پرلا پسی ونی سا ولی لگ مشقت بزیاد شنو اللہ بڑے خوش آلش سو کوئی ندا سے مکاوا بہتر روجے دا داود علیہ السلام روجی دی حضور پاک فرمائی کہ داود علیہ السلام روجے پاک بے روجو کے بہتری دی کان یسوم یومن ویفتر یومن یورد باغر روجے نیولا یورد بے کو جاوا نو پدا سے نہ حجیو نسا چی یورد نسا بل از من نسا دم بم شیواتا او بل دا چی پر لپسی نیسی دا گو ریسا نیوی دا چی کل نیسی کل دا لگیو بوٹے گرانی گران فصلی اغم دا غرازی نو دا داود علیہ السلام دا روجو پشان روجے بشی سو کوئی نا یو صحابی تا حضور پاک فرمائی لیو چی دوار وزی روجی منی سا یو رز نیسا اچھے چاکے طاقتو اغتا ہے بھی یو رز نیسا یو رز منیسا بلتے دا قسی میری دی نو دوار وزی منیسا یو رز نیسا باہر کے ابتال اختیار دے لنڈا بیدہ تاویب کہ پر لپسی نیسیم دے خوخا دا کہ یو رز نیسی یو رز ننیسی لاخ خبر دا کہ دوار وزی ننیسی یو رز نیسی لاخ خبر دا کہ یرا یو افتاک یو نیسی بلا افتاک بل دا سی نیسی او پا دے میاش کے انشاءاللہ لزیز دا شپک روجے بکا خیر انشاءاللہ پورا کوئے خواہ سفرت قضا ندا پتاسو باندے لازم واجب ننی پتاسو یو مستحب عمل دے او اللہ با پی خوشا لشی انشاءاللہ لزیز زمارونو دوے مخبر دا تبلکم دا اختر مبارک روزی دا اختر دا خوشحال روزی دی دیکھ یو کارو کے ادا کہ دا دیرو مسلمانان و پرشتو کی یو بل سر روانی اگر ہوگی سلی رحمی جو لگی دا رور رور سر روانا تا سی او فیضار آلو دی دا آئی دن منگاوینو پر اخباراتو کہ جرور لگی شرور ملکی پل سکرور لگی شی سکرور ملکی بس دا جذبات پا ممکن ایس زیادتی دا تماشا ممکن دیرہ بہتر اخکاری دا ڈز ممکن دا شیطانی سر دا سے اخکاری چی بس زیم کدا میں ملک نظمہ بڑیر بھی نمشی خدا تا گو رہے دا بغیرتی دا غیرت نہ رہے دا جہالت تے دا غیر جہالت تے جو دیو مسلمان اولے اومڑے کے تا ہو غیرتوں کو یا تختے والے یہ تو دمر غیرتی او سڑے دے ملکا روڑ دے ملکا تر دے ملکا زوے دے ملکا پلار دے ملکا گاونڈی دے ملکا نو غیرتی لا تختے والے لمن دا پسی پری کی او کل یو دے شپکے کل بل دے شپکے کل پپستونوں کے شپکے کل یو دے مخرور کل بل دے مخرور تختے والے غیرت تیسے شو او بیا چے اگا پتلون والا پولیس والا راشی او ستا پکور کے دن نگر دی او دا خویند او دا خز و جامیری دا بکتون نرو باسے وصلہ لٹائی او بیا اغا بستری دیرا پا کور کی راو رالی او پا انگن کی در تنولی او دا زنانو حیاء دیم لارا دا خد حیاء دیم لارا دا خویندو حیاء دیم لارا دا مور حیاء دیم کئی سمنی دا کور حیاء دی لارا کٹونم بارو نولی بلستنم بارو نولی چانا پا کتانی تم یوسی بکسونم در لو نولی کوٹا کے گوٹ گوٹ کی در کرو گردی نو اس خواہ غیرت کسے شو سے دا یو دس دا پوٹی غیرت تا پارا سمرا بے غیرتی پتا رالا دا یو پوٹی دس دا پارا دا غیرت تا پارا اس دا پسی لمن پری گیا تختے غیرت تا دائی بیا پا میدان ادھرے گا بیا جی پولیس راضی بیا نوار آدھے بیا بیا غیرت پتا ہو لگی او بیا ال تا جرگو سا چک سکے یہ رجی دا ماں پلان کی رالا روغا ہوکا بیا خزم گرزے پا رسول حوالا پسے مور دیم گردی خور دیم گردی پا خپلم گردی پا خپوم پروزی دا خدای دا پارا مالا جوڑا دا خدای دا پارا ولی رس کاؤ اس گردی پا خلق جرگی گئے اسوے ننواتم کو اسوے گڑان ملالو اسوے جرگم کو اسوے مافیم غوارم اسوے پودم پز مکرا کاغم غیرت تیسے شو اے پختونا اے پختونا اے پختانو اے غیرتیانو اے مسلمانانو اے دا خدا خاطر ہوکے یو کوٹے دا دی یو ڈز دا لی کوٹے غیرت تا پارو لستو لئے بے حیاء یو بے غیرت ہے تا غالا میں دا خدا نو یرے گا دا اللہ نو یرے گا اللہ قرآن کی فرمائی کہ یو مسلمان دے ملکو دا سی با دی اومگم لکا چٹول انسانیت تے وجلی سمر لوی جرم دے اللہ وی دا یو مسلمان پا مرگو دمرا خفا کے گم چی دا دی مسلمان نا علاوہ دا طول دنیا دا زمکا اسمانونا و غرونا و دریابونا طول ترمی ترمی کم پا دی دونا نا خفا کے گم لکا مسلمان پا مر کے سونا خفا کے گم کم طرف تا مونگ لارو پا کم غیرت کی مونگ لارو پراتی ہو تا غیرت ہونا دے زمکا مورکو ما ورکی کے نا ورکی سورا مورکو لورا مورکو مخورا مورکو ما سرو سرو غو کا سشو غیرت ولی مامر گو کو مامر گو کو پڑی را گران لویگی
بچے پڑے رگران لویگی پڑیر محنت لویگی بچے چرے معشو میں دیکھ پلو بچو تو گورا پگیگ بے گر رہے پا جڑا ڈے پا محنت لویگی دیر پخوارے لویگی دیر جڑاگان مور و پلار تکی برداشت کئی دیر داروگانو بانی پا منڈو گردائی دیر کیڑے او چپلے او پاپلو پل والا ہوتا وی او اللہ ہو ورتا وی او چھ لوی شے او ظلمی شے او پڑیر منت والا وادو کی کوئی دن والاو کی بل ظالم پیرا شے ڈز مڑی کی مور پلار تے پکٹ کے ورو ورو دے آئے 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 ولی مسلمان ہے زی مسلمان ہے زی پیغمبر مبارک امتی کہ ملاوات خبر کی در ملانا خب پیگا کہ بلوات نصیت کی استان خب مسلمان ہے دا مسلمان ہے دا جذبہ زمارونو دا پرشتو کشتا دے رور رور وجنی پلار زوے وجنی زوے پلار وجنی دا ترزوے ونی تروار روجی روار ماما وجنی دنیا روانا دا دا سکاوی دا سل رحمیو کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی اللہ دا مخلوق پیدا کر مخلوق پیدا کر نو دا سل رحمی رالا او اللہ تے پڑیر منت التجاؤ حدیث کی داسی لیکی اخذ بحق و رحمان یو متشابہ لفظ دے متشابہاتو نہ دے خو اللہ تیرے رزاری اکڑے رہے التجا اکڑا یا اللہ زمان سے شو دا رشتہ داری کی وطا ہوئی عربے کی وطا سلے رحیمی ہوئی رشتہ داری کی وطا ہوئی دا عرشی وجود شتہ دا خدای پنیز دا نیکو دا بدو وجود مشتہ قیامت کی بمونتا مخکاری دا سلے رحیمی یا اللہ زمان سے شو اللہ وطوی تالیو انام در کم کرن وی تا پا دینا خوش آلے گے چی سوکستا خیال ساتی زان تا بیرا نیز دیکھوم او چی سوکستا خیال نسرا سی زان نبی لرکوم اس کتا سے لے رحمی اکلا رور دا رور سرا رشتہ دیارے کری یو بل سرا نو اللہ با دی زان تا را نیز دیکی او کتا دا سے لے رحمی اکلالا نو اللہ با دی زان تا نلرکی اللہ با دی زان نلرکی مونگ دیتا غالا یا خیدہ چی خدای دی مونگ لرکی خوچ دی رور سرا خبری اونکا خدای دی مونگ لری که خوچی دی سخر سر خبری و نکم خواخی سر خدای دی لری که مونگ زان نا خوچی دی تر سر سلام علیکو نکم ولی غیرت بختم شی آئی آئی غیرت دیتا نوائی زمان دی پزاد تا خدای قسمی رسول اللہ مبارک فرمائی وی تاسو که زمان زیاد غیرتی بلنشتا او اللہ زمانم زیاد غیرتی دی نو چه اللہ دا تکم حکم وی دا غیرت خلاف خونوائی کنا ترمیزی شریف پدویم جل کے او حدیث سے زمارو ترمذی پدویم جلد یو حدیث تے حضور پاک مبارک فرمائی پدریو سیدونو قسم خوری پدریو علاقہ دا پیغمبر مبارک خبر بے قسم اب امون منو کا منو منو الصادق المصدوق لیکن قسم خوری ما تاسو تمخ کی میلیو کہ دا تاکید او دا خبر دا مضبوط والی دا پارا او دا اوریدون کی دا خبر کلکولو دا پارا قسم خوریش اللہ خوری نو پدریو سیدونو قسم خوری یو سدی وی پا صداقہ با مال نکمیگی زو خیم کمی ورک لکمیگی زمان دی پا ذات تا اللہ قسمی زمرت دلتا پا دی ممبر قسم خورم چیز یاتی او زو خیم کمی ورک لکم شو ما سر خوزر روپے وی دا پین سو می دی سلی لورک لی دا خو کم شوی نکمیگی نکمیگی تگور روز با پس دی زر و بدل بدل خودی دی پیزو سو پا پین زر در خودی قادر دی کنا فصل بدل زیاد کی کنا غنم بدل خو کی کن جوار بدل خو کی گوڑا بدل خو کی کن فصل بدل خو کی قیمت بدل اوچت کی دا خود دا دلیل شو بل بدل سو کی زا فکر شو زر روپے دی بیمارے نا بدل اوسائی دی ڈاکٹر نخلاص شو بیتا فیدہ شو او چے سو دا پیغمبر قسم خو دا حضور پاک او چے نور کے فصل بدل خراب شو برکت ختم ڈاکٹر لبا بیماری در باندی راو جی ڈاکٹر وی راوڑا شاہ بات داوست ایک سرے و باسا ما او دا کم 15 روپے دے لگی ما سر خوزر دی 15 روپے نشتا غاخر سر دسو اپنے بزر خود دارو لیکم خوچے کم از کم زو خون پیشم کنا چی تا کسی بیماری دا زو خوبا دے خام خار ٹیس کوم چی زان خوب پوئے کم زو خوبا خام خار ٹراساون زتا لیکم چی دن نما تا پتاو لگی کر زو خوبا ایک سرے خام خار کن چی باتا دن پتاو لگی کر زو خود اللہ دن خام خواد کدا سے پتو کتا دارو لکم بچی اس تا لکم نو خام خواد مجبور ہے دا براوڑے اس بس کہے اس اگا صدقہ ورکلا اگا تا اس تکلیف را نگے اب 500 تا بچت پاتے شوے تا صدقہ ور نکللا ازرم زیور پسی 15 پسی نوری نوری بورا پیغمبر مبارک کی کما خبرو کی بس سر و چشم بمانو نو حضور پاک قسم خوری چی پس صدقہ مال کمی گی نا دیتی گی نمبر ایک
نمبر دو ورا یسو سوال کئ د سوالګری مال بزیاتی گی نه کمیږي ور خبر اپوزیت شو علاوه شو زغم سوال تر مال زیات شو نه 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 زیاتی گی بنه کمیږي برکت بنی دی خو بو ته سوري جوړي وزیبا پریشانې به جوړي روانې به درو غمونه به جوړي د دنیا سوري پاغه بدر نه دی او دریم پس قسم خو پیغمبر مبارک واه واه وی چې څوک چا سره زیاتی وکي کنه سر زیادی و کم معافی او خلق بس ہوئی اوئی کمی معاف کا خلق بوئی خویم کنزلے و مفتو کے دیو با خو مشیطانان خمشتا کنے پا دنیا دی پری دی خودے نا اوئی وی موالے مفتو کے مرد دخو احب لار نکیڑا باوا دے با دی بخی اوئی کنا بیزت بشب پیغمبر سا ہوئی پیغمبر ہوئی چی دے او با خو عزت بدل خودے دارے کس سکے ہو سر دا پیغمبر وی مبارک وی او مبارک پی قسم خوری خبر خلاصه شو کنه یا پلار دی زوی نخواب دی نه معاف کوم نه معاف کوم نه معاف کوم او چه دی ورشی که معاف کوم دا خلق بس وی خلق بخپل کار کهی دا پیغمبر و من عزت بخوده در بس وخا معاف رور دی رور لا ما سر زیاده کل یا لکه داروان خواله جولی گی چه اوگه زیاده اوگی گرن بی زیاتی نروانه جوړیږي چې ته دتا له ګل درول مو ته ما سره روانه نه کې روانه قاله جوړیږي سو ګل بل سر زیاتی وکي نو چې دره درغه لا لا ما زیاتی کړی دي ما معاف کا در دې خوشر ور کې را تر غاړه بس مشرور دې کشرور دې ما زیاتی کړی دي بس ورتیک شو مړه چته تلې دې خو کو درور درور نه په مال راشي نو خو دې یو پلار وینه په یو د مور په ګیړه کې دوه یو شنه تی والی دي کړه مان خپل که بعضی خلک راشي مخ کړو کې یو کس راغی رو را سره دا چلو کرو را سره دا چلو کرو را چلو اسې مې ته پوسته نه کوم که بعد ضرور د چاډس کو ته بس کې نو وی داسې کوم نه پرې دم رور مې دې کړي داسې چې ته پرې دم نو مې ګوره یو مور ګړه کې دواړو لته والی یو رګونو کې وینې چې څه چلو شو بچو لګټې د بچو په ځای باندې ضرور یو لکان خیر خو څه دی پکې ترې دې ترې را نه پوله واله نو سونه پوله ده نه واله یاره جی زمانه یو غس پټی نو مړه غز را غون کدي پولیس را سونه بده جوړیږي او مرلا پسو مرلا دا غلطه پسو مرلا ده پدې مېرو پدې شور غره کې یاره په یو لک روپیا جرب دې پدول لک چې مړه مرلا خو دې پینزو درو پوش ته پینزو در تر تب ګیره نه نیسه دا پټې نه خبر څه دې تبراشي دا سری روجې پخکړې نه دي یاره پی گادی مخوره ما تا روجی ولی نه پخوله یو خدای دی روجی دی خدای مرداری کی مخ ته ډاکټر نه می خوره غر کی خوره گستا غدا او فور تپ ما تلا تپ ما تلا تپ ټماټر نشته مال گزیا تر مال گا کم اے مسلمانانو کم خواتلې په کم طرف روانه ده حضور پاک دا حدیث او تابعداري کې قسم په الله کې پکې رکاوټ شتا پریشانی نشته خوشحالي خوشحالي دین نه یو خبر مونږه سل کې نو دا رشتې ختمې دي ګر نو ان شاء الله ولذي رشتې به جوړو که خیر ان شاء الله روغه بکو روغه بکو او رشتې به جوړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا یو سړی راغی دا یو خزر اعلی وی دا مار مور مشرک ده صحابیه و توی صحابیه وی مور می مشرک ده خیر خیګړه و سره کولې شم کافر ده وی اوسلی امکه مور سره او که خیر خیګړه مور دے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام یو صادر ور کہ یو جوڑا ور کلا در ریخم کہ در ریخم جوڑا ور کلا اگر پمن ڈرو لہ حضور پاک لا وی اللہ رسول تا خود در ریخم اس پا د جوڑے نہ سڑو د پر پابندی لا گولے او تاسو ته ما یو دل ویلو خ صادر او چ دا واچ وتا وینا نا من د او مال درو لے گلا وته وی گورا بل س بل چالے ور کلا نو پا مکہ مکرمہ کی یو رو رو ام میرا نیر رو رو اغی مشرک و کافر و اغلے اولے گلا کافر لے پیغمبر مبارک فرمائی کہ رور دے کافری و سر خیر خیر گڑا ہوکا چی مور دے کافری و سر خیر خیر گڑا ہوکا نو مسلمان سر بسیں گا نکی وہ کو سر خیر خیر گڑا غریب دے زکاة والا ورکا بغض بیالے کے سر نہیں بیا پخپل بچی تعلیم کے ضرور پر مکہ خپل بچی تعلیم کې د خور په دې موګه خپل بچی لکونه لګې د تر دې بچی له دوه درو لګا وکړه خیرات سره وکړه که په دې موږ عمل وکړو زموږ معاشره کې به امن وي سکون وي د لخيره بني حسد بني بغض بني زمارونو سله رحمه با خیال ساته سو فائدې به درکې پته شته راته
یسوک یو بل سره رشتہ داری ساتي او سره رحمی ساتي یو به مال کې برکت دي تاسو مال خو وخت کې مال کې برکت دویم به سي عمر کې به برکت دي زنویم رسول الله مبارک فرمایي نو رشتہ داری بو سنگه یې لږی ته خو زیاتې کړې دي نو رسول الله مبارک سے فرمائی قربان شمتے یو ٹکے نہ دے پریخے لیس الواق واصل بالمکافی وی جسو تما سرخے کے زدہ سرکم وی دا رشتہ دارے والا نہ دے دا سل رحمے والا نہ دے ختم کے زدہ ککو تا دا ما تپوسو کو ما دے وکو دا سو خبر دے تا ملی رالے لی زدہ رلم واصل سوک دے سل رحمے والا کہ ترا سر رشتہ داری پریکے او زیدہ سر نہ پریکو چتے پرے کیو زوے منا زمار اور دے اخذ او توی ستا تا پوستا پر اور ناغلے اسا زہمر دارے ویدہ مازیگر دے ہوا نا دے راغلے زوار دو کہ تور شے او تو تا ادھرے گے او تا پوستے ہو کہ لالا سنگے رشتیا ہوا ایسو نمو ملامت ہے کہ دا دمار اور پر اور نا جوڑو زوار نرالم او نن زنا جوڑے مو دے مالا راغے سونا بخوشا لئی او سونا او پڑکے سونا باغت سکون ملے اس او اس سبب ملاو نشی او دے وید آغا چی خلق دن با پوریو خان دی چی دا جون مانا یری گی اللہ و دا رسول پا خبر دے مالو دیتا سے لے رحیمی وی یہ رجی خود ما تا پوس نو کرتے ہو کگا یہ رجی خود ما ملے نو کرتے ہو کگا سجل کی اصل کی بنیاد دا توخیم زمون غم خادی دا خدای دا پارا ندا دا را دنیا دا پارا دا دی راغی زوردن دما سره خوکل زکوم د دما مړیو کو زوال زم دی دما جنازې لراغي ز زم د نه دکړې نکوم په خدای د پاره نشو دنیا د پاره شو او کدا دی وی کدی راغلی دی کنه زور زم د تپوس کلی دی کنه زه کو دی دما جنازې لراغلی دی کنه زور زم دا د خدای د پاره شو نو غم خاده د چا د پاره وکړو الله د پاره نو زما خو تاسو مختدیان یې یسوک می اوازونه اوري دا مم شاګر دال دی یسوک میں بیان اوری دام شاگردان دی ٹولو تازہ دا اختر پدے مبارک وز دا خوشحالے پدے روز باندے دا پیغام ورکوم او پر رشتہ دارے کے سمر روانی دی او پا گوان کے پہل بکاوے او پا خپل بور دے وروغے بکاوے کے خیر انشاءاللہ زانتا پا خپل غیرت نو دروے دا پیغمبر خبر بدانتا خود روے انشاءاللہ کہو بدا سے کہنے درے ما خبر دا مارونا درے ما خبر صدا درے امداد چنن من خوشاله جون تیرو من لګیاو د غرمه خشتر وخت تر وز دا خرمه مخرو او سروجه مخرو او خوشاله زندگی تیرو من خشته جامې مچولې دي د اختر وز کیا ځان له یو جوړه جوړه کچا دو جوړه کړی خشته سپلای مچو یو بل ته ترغاړو زو مبارک مبارک زه تا کر درغلی ته ما کر راغلی دوستان د دوستانو ملاقات در روان دي سوک زان سره هدایا موړي هدیه موړي مختدی مولا ل روان دي شاګرد استاد ل روان دي دوست دوست ل روان دي لور مور ل پلار ل روان دي رور خور ل روان دي الکه خوشاله خوشالي ده کنه لیکن نن د فلسطین د مسلمان په سر اور بلی نن د فلسطین د مسلمان په سر باندې اور بلیږي نن دا غوی د اختر جامع نشته نن د خوشالو پځه د اغي پکورونو کې مړی پراته دي تمارونو زه تاسو ته یو خبره ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم بون کده خدای نه لري شو دا حال سبا زمون ډاکټر شیرعلی شاه صاحب دل وی عالم او شیخ الحدیثو داغه د خپل خلی الفاظم دی او داغه کتاب دی هغه کې پښتا وې زلالما د دې بیت المقدس خار داغه الفاظ په بازار کې روانو د مسلمان خو زموږ دا قانون دی چې موږ پټکی والی ګیره پرې خې د مسلمان او بیا خو عالم او شیخ الحدیثو مخکوله مزیدار ګیره دا وچی ګومان به پکې والی دا بازار کې ولا روانې ما او یو دکاندار رکوټ نوجوان دی یو رکوټ نوجوان دی هغه رکوټ نوجوان را پسې आवाज وکړ او یما ته یا شیخ معنا دا ایسی کا د کوټه مش نوجوان مشوم نه دی نوجوان مکانۃ اللحیۃ فی الاسلام دا هغه عربی او رکوټ کتاب دی د ګری مطالعه لري کړی
هغه کې دا واقع شته. او دا بل واقع دا غنه یو رساله کې ما لیدلې و بیا ته ما چې شمدی د مورې دل دا دوی هم درته وایم رسیکا یاره وی اواز را پسې وک ما وی چې خدای داس مسله بازار دی ای بیا واز وک یا سیخ کې کاف دی رسیکا یعنی دونه شرمېږي چې یو الک یو مسپینګری انسان ته آواز کوي مسلمان ته سیک وای وی راو ګرځې ته مونږ پسې او خاندي لوګو دې ماته را آواز وکوي وی مو ته چې دا ته ماته سیک وای زه خو سیک نه انا مسلم لیسا بی سیخ لیسا سیخ زه خو سیک نیم زه خو مسلمان نیم تا پا سبنیاد ما تا دا سیک آوازو کو زه و سر پا باس شما وی یو دکاندارم راغی بلم راغی بلم راغی اگی میانس که غالق منا متا کو چی ظالی متا خلکو پس چی غیوی ای موتا کی نا صبر اوکی زدو زمان خبری تا ما تا سیک پسو وی وی دا سیکانم غٹی غٹی گیری دی او ستام گیره دی سیکانم پا سر باندی پک تلی ابھی تو پگ ہوئی اور تام پر سر باندھی پٹکے تڑ رہی نما وے گنے تو سکھے نما جا قدر پسے ہوا وہی ماں وے مسلمان ہے بیا غالق ماتو جی آو وہی ماں ہوتے ہو چی تاسو بچے نکونا پلاران دے خار تا چی راغلی ہے دا کم زین راغلی ہے دا مکی و دا مدینی راغلی ہے دا حضرت عمر پا زمانہ کی راغلی ہے دا حضرت عثمان پا زمانہ کی راغلی ہے په دغه داورونو کې تاسو دلته راغلی یې دا پټکې او دا ګیره مې ستا د نیکونو نه زده کړې چې هغې راته ویلي وو چې د پیغمبر مبارک ګیره هغې د پې د ګیرې احادیث ما ته اورولی دي او دا پټکې مې ستا د نیکونو نه اورېدلې دي نو بچی چې کوم ستا میراث دی امانن خپل کړی ستا د نیکونو چې کوم میراث دی دا پټکې ستا د نیکونو میراث و شام تاله پکاره چې دا پټکې نه ستا په سر دا ګیره ستا د نیکونو میراث دی دی گیری لستا دی نکونو حادیث منگتر رسولی دی دا استازو میراست دی شرم پکار که نستا پا مخ گیروا تا دا پیغمبر وارس امتی ولی دی گیره نشتا ولی دی پٹکی پنشتا دا استا شرم پکار که تب مسلمان استا دا دی وارسی نو چه استا دی نکو میراست ما قبول کو پٹکی ما پسر کو ما بوری ملنده که ٹوکی را پوری که خندارا پوری که کوی اغا نور دکاندارا نم دیر زیاد ملامت الک دخلین خبر اوتی وقتی اغوی تا گیرا دا یهودیانو نخخ کاری دا اغوی تا پتکی دا سیکانو نخخ کاری دا او گیرا سیکان او خوبا که گیا مام دا دنیا کتلی دا زم خبری مام تاریخ کتلی دا زناناو پینٹاو شرط شروع کرد دوپٹاو کرد جنکی حسنم پا دا علاقه گرد زیاد پر دور دنیا که دا علاقه نزیاد حسن بل زینیش تا شامو دا علاقه جنکو پلو پٹے وردو یورپ تلاڑے التے تعلیمون اوکرد واپس را لیا گی تحضیب پیسا روکو پتلون پرتوک پدے پتلون دا کمیس پدے باندے سو تبیلی کے گی شرٹونا او دا سیدو نے استعمال کل او مٹ اسکارا شوے او ازادی شوا او دا نن چی دا منگ پا ملک خد کم ازادی مارج کئی او عورت مارج کئی خد او بربن توب غواری دا کلچر او تحضیب پاگوی کرا نو اللہ دیر صبر ہو کہ یو پیڑے موکا بیے موکا بیے موکا بیے موکا بیے موکا بربن توب شو لیکن ان زمان پر اسلام آباد و پلاور کے کال کے غیو زل چگی خلق ہوئی کہ نوائی عورت مارج میرا جسم اور میری مرضی دا چگی وئی دا چگی غوی نوی والی دا تحضیب اخپل کا علاکان و جنکے گڑ یوزے مخلوط کو ایجوکیشن یو دے ناستا یو دے گردے دل یو دے والاڑا دا موسم وزبوکستان کی اولی دل جنہیں برا تاواز کی نماز سر اس پروانشتا علک و جنہیں با یو بل سر یو دے ناستای علک بمیانس کے ناستی جنہیں با تی پسیٹیو خوی بل خوابی جنہیں بمیانس کے علک با یو دے بل پا بل دے اس پا مصر کم دا شیر دا تلیم پا خبلا اس پروانشتا دا دے خبر دا یو دا سے شیر کی عغیب اس بد دا گر انڈونیشیا تم تلے ماں التا بجینے دا سلو پا میانس مختلا سے ولاری لکا لکھ چیزا لکانو پا میانس کے ولاری دا دا غیر رواج بھی جمعہ تا دن نمی موسکو پا انڈونیشیا کے بلا جینا کیا خود را دن نشوے نا دا مونخو پٹکے رو مالو گرا ونو مونگتے وی دوارا تاو کے یو دے ناسے پا جمعہ کے لکتا سوچے یہ پا مصر کے قسم پا خود پا مصر کے دن قاری سے اب ناستے او پیغل جینے و تا ناستر قاری سے دل تا ناستے میانس کے بینچ دے او جینے پورے غالا ور تا ناستر و غو تا قیرات خی او تا قیرات خی دا ما زوی گوارے
مصر پاغا جماعت کے جامع ازہر والا غٹ مسجد دے او ملا سے ال تک درس کئی او جی سنگا لکان ناستی درس تجینا کین دا غسی ورسل درس پا جماعت کے دل لکتا او سر جدل تلس دا خود ہے نمانی کنی دا خود اللہ دا پیغمبر قانون خدا نے دی کنا پیغمبر مبارک چی بکل منزو که خضو بشات منزکو نو سلو تا بیوی لا ترفعن رؤوسکم لا ترفعون رؤوسکم سرون مپور تکوے حتی یستوی رجالو خضو تا بیوی وی سرون مپور تکوے حتی تستوی رجالو ترسو سلو سر لی پور تکلی اسی نا سلو پا عورت ام نظرو نلے گی او جی سلام بیو گرد سلو تا بی صبرو که مزے شا تا سبونو که خضری که اگوی کورون تا رسی گیل بندے خضی بشا تا سبونو پیغمبر خمون تا حیاء خوالے پا بی حیاء خوالے پا کی گی مسلمان خواهی تا ہوئی چی دا پیغمبر دا سنت و دیرہ کی خپل جن تیر گی چی دا پیغمبر دا دیرہ نا جن بار که خوتا که نقصان پیدا شده استا دا غبر بن تو پا کی شورو شو او دوی ما مورا چی ما تیوری دلی دی داکٹر سے وی خواه کی من نزدی پا اوٹل کے دالنا کمرا واقش تا چی بیت المقدس پا دا کم جماعت تے دا غلطا کدری جماعتو نا یو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جوڑ کرے یو جماعت عبدی سر اخوا کے دی بقبل جماعت دی یو بل یو جماعت دی غالبت چی اگر چا جوڑ کرے دی حضرت عثمان جوڑ کرے دی کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز جوڑ کرے دی اگر او دا بیت المقدس اگر جماعت چی کم حضرت ابراہیم علیہ السلام و حضرت اسحاق علیہ السلام پا شرک جوڑ کرے دی او دا غین پس حضرت سلیمان علیہ السلام بیا پا پیریانو جوڑ کرے دی اگر لان دی دی اگر انڈرگراؤنڈ دے داغی تیگی داغی خختے ہو سمجھتا داغی دا پاس بل جماعت جوڑ دے او پاغی زیل گمبت دے دا سلطان صلاح الدین ایوبی جوڑ کرے او داغی دا محراب دا کجوری دا یو تنی دا بوٹی نا دے پیون دا ٹانکا پاکی نشتا او دا شپیتو جی ربو کے دے شپیتو جی ربو کے دے او دا دی ٹیرو دا پاکی دا ایوبی دا زم سلطان صلاح الدین ایوبی لگی دے لی دی چی مخامخ دا تپتنی کو پترسو گوری تا سلطان صلاح الدین ایوبی نقش دا پاکی خیر اغا جماعت تے دا جماعت چی کم جماعت کے رسول اللہ مبارک یو لک سلیرش تو پیغمبرانو تا تقریر کرے دے اغا جماعت تے چی رسول اللہ مبارک پا دا اغا جماعت کے یو لک سلیرش تو ذرو پیغمبرانو تا دور کاتا نفل کرے دے او اغا جماعت تے کہ دا دی پا منارہ باندے با حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا اسمان نرکو دے گی ترہ گوٹی جماعت نا دیر پیغمبران پا کی دفن دی دیر پیغمبران پا کی دفن دی پا دی جماعت کے لیکن ڈاکٹر سیف سے ہوئے پی ماں اوٹر کی نزدے کمرہ واقشتا کہ دب دی جماعت کے سار وقتی منزل ازم چھے کم از کم پڑھوں بھی سب کی نہیں چھے پا دویم درم کے ہو لان دے کم وہ چی وقتی پاسے دم جماعت بند ہے وہ دروازے بند ہے یا خدا ہے پاک خوشحال خوشمہ ہدا شکر دے کہ لہ دروازے بند ہے بس پڑھوں بھی سب کے امام پسی نے زیبہ دے ہونی سب الحمدللہ دروازہ نہ کھلے دیکھئے وہ موٹر راگے پارک کیوں درے دے ساڑی تیرا کچھ انہیں گرشتا نہیں بریچتا سگرٹ علاج کے دے سموکنگ لگیا دی سگرٹس کی ویدہ سے ماں تحقیتہ پورتا ہوں کہ دل دروازے کھلو کہ دیمہ خیزو پسے ہوں کیوں ماں تنہ نو سگرٹس کی اور پینٹ شرٹ کے نہ گرشتا نہ بریچتا نہ چوپیشتا سونا مونا چی بتا مونگوائی راگ سے باو نیغ ادھرے دو لوٹ سپیکر دو دے دو ٹکے ورکو بانگی شورو اے خدا یا دا بیت المقدد دا جماعت موازدین او دا شکل اوی عجیبہ داو چی یو دل بے سگرٹ نہ کش راک کنو اللہ اکبر اللہ اکبر نو بیا سگرٹ نہ کش نو اللہ اکبر اللہ اکبر وی سگرٹ ہم خلاش ہو بانگ ہم خلاش ہو اگا سگرٹ اگا باقی شیسی اغیر آواغش تو دلوخی نہیں سگرٹ ابورا چا بگی گردائیں اگا پرو تو آگے کی خو ویڈی راجی بدا ہو چی دا سپون امخی تا دا سگرٹ دا برا دے اگا لوخی پرات اجرا دا کا جماعت تے اے خدا اے افزم کے ناستم دیم کے ناستو وہ امام برازی ویدی کی غروشو بل موٹر در امام تیرا کچھ یو سڑی راگی چی اس راگی غم گیر خرید بریت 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 گرم خرید بریت ام خرید اغم پا پتون کے دے اغم سر خدا ہے پاکا دا مقتدی دے چی اگر آگی اگر سرم سگرٹ دے اگر بلا مسلیتا اور مخکش ہو اگر سر زان لے دے سگرٹو دا بوری لوخ پروت دے مسلیتا یا دے دا سر رواجو دا سگرٹ اگر اگر کے خواہ یا اگر شو یا معظم شو ازوشم پدرے کسا منزق ناشنا مگانے قسم پا اللہ دا ماز پوز بکستان کی پدے ستر گولی دلی رئے تو ہے دا بیعینی پدے ستر چی دا مولا گرنشتا او کشتا دا دو روزا جامت تے
دغه پینټ او شرط زیرا دومره پکې یو شی دی چې جماعت ته امام راشي نو په جمعراب کې پټکی پروتی نا پټکی راوالی په سر به کی او چوغه به راوالی هغه به ورواچی او مونږ به کی او چې مونږ کنه پټکی میخ تاویزان کی او چوغه میخ تاویزان کی او بارود پته نشته چې دا مولا او کدا څه بلا و لغړ تهذیب بربند تهذیب د این جی اوز دا پلیت خدی دا پا منگ هم مسلط کل غواری منگ وایو نا دا منگ پا خدو خویندو که با دا حضرت فاطمه نقشه ای که خیر انشاءاللہ دا حضرت عائشی صدیقی نقشه بای انشاءاللہ خود عزیز او که داغ نقشه نکی نماس را دیون نتیره او چی سنگ آقا دیگا سولا زبین وی چی اوڈل دلالا ما بیرا راغی ما تاوی سر اولم بیرا ما تاوی چی تو یهودی خونه ما وته چې کنه ما خو مسله خلاص شو کوي ما نو ګناګاری ګم نو مې وروړي کا مې چې بچی تا په سو پیجنم وی د يهودانو مګټي غټي ګيري د استاد ګيره ده یعنی ګيره او د مسلمانې نه خنخ کاری ده د يهودیت نه خنخ کاری ده د غبربند شي تهذیب خور شو د ګيري پورې خندا جوړ شو د پټکی پورې خندا جوړ شو نو الله وته صبر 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 نو د پیغمبر د وینا مطابق په يهوديان مسلط دي نو په زمونږ له خوږي اوس که په دما اوس تاړه نه خوږي زب مسلمان نه مسلمانان به څنګه رسول الله مبارک فرمایي کل جسد الواحد د یو وجود بشن وي که ګوته خوږي ټول به خوږي که وقت خوږي ټول به خوږي دا بنوي چې دا ګوتر او دا غوګ دی او دا غاخ دی ټول به سره خوږيږي دا قرنګ کې ادم مسلمان لره خوږيږي نو ټول به سره خوږيږي او مسلمانان دا چې لکه دا یو بلډینګ پشان دی یو وجود پشان دی نن په دماز له دړکای دما مسلمان دی دما رور دی ټیک دا چې په ګناه خدای رانی ولې دی په دماز له په دړکې دما رور ته نن ورشه وګوره پاغوي صح حالت ته صح حال دی پاغي باندې کم زندگی ده ننداغوی ننداغی باید اختر رو دش پی اور ده اور اور پا کورونو ده پاسا میزایلی ده وراکتی ده اغا پی وریگی او پا کورونو که ملی ورده پراته دی منگوایو ده نن مبارک شا او غیخ پلو ملو تجار عربو سرسپ کم وسته نشتا بیو تیک نشی جولو لی خپل دی اتم نشی جولو لی دی بم نشی جولو لی دی میزایل نشی جولو لی تماچه ده سرو درو گرده خپل لولو نه چې لټرینونه جوړی د سرو زرو جوړی باتھرومونه سرو زرو جوړی او جزونو کې ګرځي او دې نه نشته یو موټی قوم نن پټولو عربو پټولو عجم ان خطر مونږ د قران په آیت عمل نه کړی الله وی د دې مقابله کې خپل ټکنالوژي مضبوطه کې مونږ نه کړی زمارونو یو کار خو کولی شو کنه ادا کولی شو چې مونږ د الله په دربار کې دغه مسکینانو دغه یتیمانانو او دغه مسلمانانو د فلسطین له او د کشمیر له دعا خو کولی شو کړ دا دعا ولا کوي چې خدای پاک یې مدد وکړي او يهوديان چې کوم غاصبین دي او ظلم کوي خدای دې په خپل قهر تبو برباد کړي او په کشمیر کې چې هندو کوم ظلم کوي خدای پاک دې هغه هندو تبو برباد کړي دا دعا وکړو نو دعا وکړي چې الله پاک زمونږ د رمضان ټولې دروجې قبول کړي زمونږ د اختر خوشاله نصیب کړي اخر وخت په خپل دا کلمه نه دې پکې لا اله الا الله محمد رسول الله.